الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى بتوفيق سراء سوالاتو أو دا جواباتو دا مبارك نشست شروكو دا غينا مخكي وسوء أهم تنبيهات أولاني مسألة يا أولاني تنبيه جاغي تما إشارة كريم و آغا بيان كي جي دا علمنا دا سوال كولو أدب آغا دا جي لازم ندا جي تبعي سوالو كي او دا غي جواب تا تا پا آغا تيم ملوش دا جواب نملوش دو دي وجي كي ديشي خيو غطا وجدا دا چه کی دیشی دغه کم عالم نه جیتا تپوس کی اغا مصروف ہے زمان دا عوام چی کم دی پا دوی کی دا کار دے چی تپوس ہو کنو باتیم بولا جواب ورکے او کدی ور نکو نو یا دبانی بدگومانی کے یا دا چی تعالیم نے ذکر جواب ور نکو نو دا کم ملگری چی سوالو نکی کاغا انٹرنیٹ مواقع تواصل چکے باغی بانی کئی یا پا ٹیلیفون بانی یا مخامخ نو داغی جواب کی دیشی پاتیم ملوشی و کی دیشی رست ملوشی او کی دیشی جی ایر شی و دسر ملونش دم کی دیشی نو خق گمان بساتی ہمیشہ او زمان شخصی جی سم رسولون کی کہ تاسو تاغب بیان کم نو کی دیش تاسو بیقین عمرانیش کاغب ہر طریقے سرے اور طول جوابون اور قول دا ناممکن خبر ہے اور زخپل زانی حتی الوسع کوشش دا کوم چے زچال جواب ورنکم یا فتوہ ورنکم اور داغی اولانی وجہ آغا دا چے فتوہ ورکول جواب ورکول دا دیر غٹ کار دے لیکن سنگ چے شریعت نا دا خبر ثابت دا چے مفتی چی کرے جواب ورکی نو دے زموار دے خیامت پورس اللہ با دی تپوس کی دے دی نو دا غید اللہ سا دے جواب و دے فتوی تا دیتا دے انسان ظلم دی سنکی یہ خاص دوی موجہ دا دا چے زمان دے دین مشاران ام دی سی ہو لیکن صحابہ اکرام با پیو مجلس کی کین استو نو داولنین بچا سوالو کو اگر بوی دے بے جواب درکی اگر بوی دے بے درکی دے بے درکی آخری کے بعد سوال بیاق کس طرح اگر زیدہ چانہ چی شئے ہو علاکہ خب پوہ خلقو دانی چی راوی سر علم نشتی یا نپویدو بلے مسئلہ پویدو خو کوشش بے داو چی دا بل جواب ورکی چرتر اللہ بمخ کی زموار نشو غلطی خود انسان نکی دیش او انسان انسان تا انسان پا دیوی چی پا دبان نسیان رازی خطا پی رازی داغی دلاسا دیر کوشش نکو دی خبری دری بدا چی الحمدللہ نورم حق پرس علماء دیر شیش تی داغو نگی تا پوسو کلیش خوچ دازی موری او کس تا پا غالا نیش پا عکس تا بازو عوام ملگرو چا غوی دی یا عوام نه پا عکس تا باز عوامو دا بازو مولیانو چا غوی دی سوال تا سخ خوشحالی چی چا زمان تا پوسو کرده بس سمو تا خوشحالی بے که جواب هر سنگور کو که غلطو که صحیحو که تحقیقی کرده و که نیو کرده و بزدگا دا جی جواب ورکی او خلق سی پتو کی جبی پلانے سے امیر سے مولانے سے مبتی سے دیر پوہ دے جواب ارا کمال و بیا من کوشش کو اخپلوس مطابق چی دیرونو تا جوابون ورکو ذکر چی زمانگ خلق علماء تا دیر زورت لری وجہ خیو دار چی دا عوامو دا علماء سر رابطہ دیسی پاسانی سرنک کی یہ دیر کمک کی ناغو تا دیری مسئلی رہ جی
او د علماء سره رابطه کمزوري بل د چې د سیدی علماء او مبتیان زموږ په معاشره کې شتي چې هغه خپل خواهشات مطابق فتوی ورکړي نو انسان مجبور شي چې د لګي خواهشات مطابق لګي فتوی ورکړي او قیل او قال کې برود ته راشد له خلکو ته حق بیان کړ حق خبره ته وخایا دریم دا دریم وجود دا زب خپل ځانی دا غواړم چې زموږ په دې پښتنو کې خصوصا دا خبر عام شي د علماو نه سوال کول زموږ خلک سوالونه نه کوي یا د دې د لاسه چې دا سوال کول باندې ورته ځان سپخ کړي ډېر ورته ځان په دې باندې سپخ کړي یعنې زه دومره غټه ګیره مې ده دومره غټ مسواک په جیب کې ګرځوم زه به اوس تپوس کوم څوک یې به زه او په تبلیغ کې درې ورځې ګرځېدلی یم او د اردو کتاب راسره په کور کې پروت دی هغه وایم نو زه به نن تپوس کوم بله دا چې د بعضو مولیانو دا عوام یرولی او د سوال ته نه پوهېږي سوال به نه کوي د عالم نه به چې صحیح ووي هغه عمل کوه چې په کوم باندې پوه نه نو چې څنګه ته ښه ښکاري هغه شانې کوه ته پوه شه او کار دې پوه شه نو دا ښه طریقه ده چې کله عوام د عالم نه سوال کوي د تعلیم دپاره دا مخکې مونږ دا خبره بیان کړې ده چې د سپکاوي او د ځان ښوو دپاره او د عالم د تنګولو دپاره نه د علم زده کړې دپاره سوال کول دا یو ښه طریقه ده بل اهمه تنبیه هغه دا ده چې مونږ الحمدلله خپله غاړه ازادي کړې ده چې کله هم چاته حق ورسېدو او صحیح جواب میلاو شي زما په خوله باندې دا به محض د الله سبحانه وتعالی توفیق او د هغه له طرف نه وي او که چېرته به غلطه خبره وکړه دا به زما له طرف نه وي والله ورسوله منه بریئان الله او د الله رسول به د هغې نه بری او که چا ماته زما غلطي وښوه چې ستا په دې مسله کې دا غلطي ده دېسې کې ته خطا شوې نو زه ورته تندی ښکلومه او شکریه ادا کوم او بیا د خپلې غلطۍ اقرار به هم کوم او خبر ملګرو ته مسلمانانو ته مخامخ وایي چې په دې مسله کې خطا شوی وم او الله سبحانه وتعالی دغه صفات نه موږ لرې ساتي چې یو سړي ته دا خبره ګرانه شي چې زه خطا شوی لکه ته څوک یې غلط علما خطا شوي ته نن ستا په خوله دا ټکی نه راځي چې زه خطا شوی وم نو خطایي راتلی شي او چې خطا راغله او زما له طرف نه الله د الله رسول د هغې نه بری خطا نسبت به هغو ته نه کېږي او چې په کومه مسله نه پوهېږو هم ښه واضح وایي به په دې مسله باندې ماته څه پته نشته تحقیق به وکړو تپوس به وکړو وبه ګرځو په دې مسله پسې که جواب میلاو شي در به کړو نو دا یو څو اهم تنبیهات دي د دې نشست شروع کولو نه مخکې د دې سوالات جوابات د شروع کولو نه مخکې بل یو تنبیه غدا ده چې ټولو ورونو خویندو ته د هغې که په هره طریقه باندې سوال کوي او موږ ته رارسي چې سوال دې سي سوال یې چې د هغې فایده یي دنیاوي او که اخروي هسې پلتو سوالونه کول نه وي په کار لکه دا یو سړی چې د سوال وکړي سړي له پې خندا هم ورځي اوس ده ته څه ووایو لکه یو سړي تپوس وکړو د اډوکې په مانه ته پوښ کوي دا اډوکې چې سړی په خوله باندې خوري دې څه حکم دی نو چې په خوله یې نه خوري بله څه لار شتي اوس زه د په دې سوال نه پوه چې د څه مطلب خدای سوال یې کړی چې ما اډوکې خوړو په خوله نو چاره ته ووایي چې نه نو دا اډوکې خوراک په خوله باندې دې څه حکم دی دا څه سوال شو لکه امام ابو حنیفه رحمه الله مبارک رضی چې هغه پیر خپل شاګردانو ته درس کو او په دې خپو باندې دړو د خپې غزولې هغه ډېر د اسلام او د دین باندې قدر کو دوم چې انسان اگر کې خپې سي مو غزې سحارج پکې نشتی خدای او ادب او چې دین به بیانون خپې به نه غزولې او موږ نن سبا عالم برات نه سي استاد بنای سي مشر بنای سي دغه خپلې ته موږ خپې غزولې نو به وکسر نه وته دغه دی مجلس کې دایلو دی مجلس او سم پټکه والا او چوغه چولې دا سم به سی او ځان سم دشته به دی وخت مفتی را کوشو د اسمان
اچھا رانو تو مجلس تن امام سے بولی نہیں امام سے لخپیرہ ٹھوری کڑی ہوئی کسو دیر لیکن کی دیشی عالمی کی دیشی بلسا اللہ علیہ و مقام اور کڑی بود دین کی دا شکل نسلے دیشی خکیری نو داگر تکریف دلائس آگا لخپیرہ ٹھوری کڑی بیچ کل مجلس ختم شو امام سے بولی کسو ایک سوال کی ہوئی کی ناغا امام سے بزر سوال کو ویسا سوال لے ہوئی روجماتی وقت سرے یعنی جی روجب کلمات ہے وہ دائی معقول سوال دے ایدھر روجب نیو سے ٹیم دے ماتول سے ٹیم دے نیو ٹیم دائی جی سار رو خی جی آو ماتی دو ٹیم دائی چی نور دوشی نیمان سے بطوی چی کل نور دوشی مجھے بھی روجمات ہے ویکن نور دوب نیشی نبیا امام سے فیو غزول پمک دیا چیز آدمو تکلیب تیر کو لگت پٹکی دے چھولے منگ دی بدای که واجور جبه یه سوک کم و بالا گره را را استاد سوال داده که نور دوب نشونه بیا نسوال دیسی مفید سوال کول پکاری او بل دیسی واضح سوال پکاری چیز دا مخامق سلی بین پویی اسی سوال گول مول کول او تاوال را تاوال نددی نزان ساتل پکار دی و اللہ سبحانه تعالی نا دا دعا غوارو اللہ سبحانه تعالی دا سوال کو چا اللہ سبحانه تعالی منگل توفیق را کے دین دا ازدہ کرے او پا منگل اللہ جذب پیدا کی چا منگ دین ازدہ کو اللہ سبحانه تعالی مالا توفیق را کی چا حق بیان کم اللہ سبحانه تعالی مالا توفیق را کی چا قرآن و حدیث پرانا کے مسلمانان پوہ کم